ناپلیون بوناپارت وایي ماته یو تعلیم یافته ښځه راکړئ زه واده درکوم چې زه به تاسو ته یو مهذب او تعلیم یافته قوم درکړم. د کتابونو د لنډیز او معرفت په روانه لړۍ کې نن پښتنو ښځو خویندو میندو ته پر یو ځانګړی شوي کتاب پښتنې ښځې او د قام خدمت باندې خبرې کوو. پښتنې ښځې او د قام خدمت د تاریخ د استاد او څېړنکار پروفیسر ډاکټر سید وقار علي شاه کاکا خیل صاحب هغه اثر دی چې په پښتنه ټولنه کې د ښځو پر ننني او پروني ژوند په پښتنه ټولنه کې د دوی په حیثیت او د پاچا خان د مبارزې او په ځانګړې توګه د خدایي خدمتګار تحریک د یو ډیر مهم یعنی د ښځو په حواله د هغه تحریک دریز او په دغه تحریک کې د ښځو په کردار راڅرخي چې څنګه په لومړي ځل د پښتني ټولنې ښځینه قشر ته په قومي سیاست کې ځای ورکول شو. دا د شپږو هغه مضامینو ټولګه ده چې پخوا د پښتون مجلې په بېلابېلو ګڼو کې چاپ شوې وي چې د نیکه مرغه د پاچا خان د 22 ترین په ویاړ پاچا خان ټرست اینډ ریسرچ سنټر په کتابي بڼه چاپ کړې ده. که تاریخ ته رجوع وکړو پوهیږو چې په کومو سیاسي او اجتماعي تحریکونو کې ښځو ونډه اخیستې ده هغه تحریکونه تر ډیره د خپلو اهدافو په ترلاسه کولو کې کامیاب شوي. دا باید ومنو چې د پښتانه وطن په قومي تحریکونو کې د ښځو ونډه او هڅې د هېرېدو نه دي. پښتني ښځې او د قام خدمت یو ځانګړی تحقیق دی چې د پښتون قام او د دې خاورې د یو لوی تحریک او نهضت یو پټ اړخ پکې را څرګند شوی. پاچا خان او خدای خدمتګار تحریک په لومړي ځل د ښځو د شناخت لپاره په خپله ټولنه کې د منلو لپاره کلتوري فضا او دریځ برابر کړ. دا خو د دې کتاب په اړه عمومي خبرې وي. اوس غواړم چې د دې کتاب په منځپانګه ځانګړتیاو او نیمګړتیاو لنډ وغږېږم. د کتاب منځپانګې ته راځو. د کتاب منځپانګه د پښتنې خور او مور په ژوند راڅرخي. لیکوال د دوی د ژوند او زده کړو ترڅنګ په ټولنه کې د دوی حیثیت ته ډیر پام کړی. بدبختانه باید وویل شي چې د دوی پرونی او نننی ژوند یې د کړاوونو او مصیبتونو ډک ژوند بللی دی او زیاتوي چې دوی د چیلنجونو ډک ژوند لري او دغه چیلنجونه ورته ما او تا خپل ایجاد کړي. د دوی ژوند پرون هم یو لوی چیلنج او سرخوږی بلل کېده او نن هم. خو پاچا خان د خپل جدوجهد او خدای خدمتګار تحریک له ادرسه د ښځینه قشر د ژوند زده کړو په قومي هلو ځلو کې د دوی د ګډون دپاره داسې یو پلیټفارم باندې کار وکړ چې د وخت په تېرېدو سره یې په ټولنه او مشرانو د دوی حیثیت او حقوق ومنل. دوی ته د زده کړو لیکوالۍ او په قومي سیاست کې د برخې اخیستو دپاره په پراخه کچه ذهنیت سازي وکړه. دوی د خپلې آزاد ارادې د انتخاب برخمنې کړي. دوی ته زړورتیا ور زده کړه او دوی د بشر دوستۍ، قومي خپلواکۍ، د مکالمې او ډایلاګ په ذریعه د شخړو د هوارۍ او د زور زیاتي او کرکې څخه د ځان ساتنې توصیه وکړه. د کتاب ځانګړتیاو ته که راشو، هر کتاب خپلې ځانګړتیاوې لري خو د دې کتاب ځانګړتیا دا ده چې ټوله منځپانګه یې د ښځینه قشر په ژوند راڅرخي. د دوی ژوند او ستونزې په ډیرو ساده ټکو زموږ مخ ته ایښي. په دې کتاب کې تنه د ښځو د کړاوژن ژوند خبره نه کیږي بلکې د هغه پیغلو میرمنو یادونه پکې هم شوې چې د پښتون قام د سرلوړۍ د تاریخ نه هېرېدونکې څېرې بلل کیږي. لکه نازو انا د میوند له ملالې واخله بیا تر الف جان خټکې پورې ښځو په قومي تحریکونو کې بې مثاله مبارزه کړې. په دې برخه کې لیکوال ښځینه قشر هڅولی چې د خپلو حقوقو دپاره به تاسو خپله مبارزه کوئ او کله چې تاسو لاس په کار شئ بیا هیڅوک نشي کولی چې ستاسو حقوق له تاسو واخلي. که د کتاب په نیمګړتیاو غږیږو نو هغه به په ځینو برخو کې د معیاري تورو یا لهجې د نه کارولو نیمګړتیا وي. ځینو برخو کې ټایپي تېروتنې هم لري. که چېرته د بیاځلي چاپ پر وخت دغې برخې ته پام وشي نو دا به ډېره ښه وي. نو که څوک د پښتنو په قومي تحریک کې د ښځو په ګډون او کردار ځان خبرول غواړي نو هغوی ته پکار ده چې د پروفیسر ډاکټر سید وقار علي شاه کاکا خیل صاحب پښتنې ښځې او د قام خدمت چې یو مستند تحقیق دی ولولي. تر بیا ښې چارې.